बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मंगा रिफरेंस मेन यू ची दागा शुरू करी था बाकी की मंगा परून टेबल आप कंटेंट कर दे इंशाल्लाह नन बंग मंगा को इंसर्ट पुट नोट से तो ये लकी की कल ची तासु लीकल कोई अब आई की तासु तो युद्ध से टके अब की मही तरह शी ची आगे बंदी वस्तुन की ची दे आप ही न पुईगी लिखा परस कसे योदार आगे ची आई एम A student of KCVC. My technology name is DIT. Was that the KCVC or DIT? Chidi padi bani zay note le kama. Chikatun ki padi puhi ki chida de KCVC sa matlab de aur DIT sa matlab de. Wo padi page ki end ke liye kama pa aakhir ke. End easy to hoy de page ikhtitam to hoy. No da KCVC bazo select kama. Aur dalta bazo insert put note click kama. نو دلته کې به یو کرخه راشي د کرخې لاندې ون هلته به ولیکم چې خیبر کمپیوټر اینډ ووکیشنل کالج کلیئر شو اوس د ڈی آی ٹی څه مطلب دی نو ڈی آی ٹی مې سلیکټ کړه او بیا مې کلیک کو انسرټ پټ نوټ ته ولیکم چې ډیپلوما ان انفارمیشن ټیکنالوجي نو دلته کې د کی سی وی سی کڅوک چرته کې دا ګوري کنه د کی سی وی سی له 1 نمبر ورکړل نو د دې 1 مقصد دار چې لاندې په ویخ کې یو د پیج سیټ ته په دې باندې څه نوټ ته وضاحت پښته کله تاسو لګ لاندې راشه ویخ ته وګورئ نو خیبر کمپیوټر انوکیشنل کالج لیکل له 1 نمبر یو ورکړل دي 1 دا مطلب شو چې دا د 1 نمبر مطلب دی یا د دې نوټ ته دا شانتي د 2 دا مطلب شو چې دا د 2 د 2 نمبر چې دی څه دی نوټ ته د دې علاوه که تاسو په دې باندې ماوس ودروئ نو هم بر ته خیچې د دې څه مطلب دی یا پر ڈی آئی ٹی تھا سو اس ماؤس ادھر ہوئی دل دکھی باقی در ڈیپلوم ان پارویشن ٹیکنالوجی ہوتا مینشن کئی یا کتا سو دا کے سی وی سی پتی ماؤس ادھر ہوئی دل دکھی تھا سو شو نوٹ کلک کئی نوم برتر ڈائریک دیا اگر نوٹ خیل کا دغشان تھی کتا سو پر ڈی آئی ٹی بانی تھا سو ادھر ہوئی کلک کئی پی اور شو نوٹ تھا سو کلک کئی نوم برتر دیا اگر نوٹ ڈائریک خی کو نہ چی فرینڈ شین بیا پکی دا خبر ضرورت نہیں تھا بس لپاس کے سی وی سی ون ور کر لے دا ون دا مطلب دے چی پا اینڈ کے لان دی دسی سشتا پتی باندھے پدی بس راضی نیکسٹ پٹ نوٹ لگا اس تم سری پٹ نوٹ خدا دے پدی بانی پٹ نوٹ تا ز گورم چ پدی پیج کی نور دسی ٹکی شتے چ پاگی پٹ نوٹ ہی نو نیکسٹ پٹ نوٹ یو دا دے او کشا تر راضی نو دا اپشن پریویس پٹ نوٹ نو پریویس دا دے یعنی دا خب لان دی راولم خیر دے مینس کی نور لیکلو م شامل کما چ تس تا اندازہ ہو لگی تم سر دا یو پٹ نوٹ تے ز گورم چ پدی پیج کی پبل زے کی پٹ نوٹ تھی نو نیکسٹ پٹ نوٹ پ کلک کم شاتشتی نو پریویس پٹ نوٹ پہ کلک کم پریویس شاتر اتلل او نیکسٹ چھ دیا گا مخی دتلل دغشان زمو سرا شو نوٹ خدا سوز دکو اینڈ نوٹ رازی اینڈ نوٹ ستا ہے لگی گی اینڈ نوٹ مین چھ پا کم زی بانی لگا زویم چھ آئی ایم سٹوڈنٹ آف آئی ٹی ذرا آئی ٹی سٹوڈنٹ ہم پا دی آئی ٹی بانی نوٹ لکھا ما خو پا اینڈ کی لکھا ما اینڈ مین دا لکھائی اختتام دا دی لکھلو اختتام خدا زی دے ایک دو تین چار بری سلورم نمبر پیج کی دے خودی سیم کہہ دے سی چیز سو پیجونا لکھل و کما نو اینڈ ببیا اگر سو پیجونا بعد چی دے اگر بزما اینڈ دی نتا سو آئی ٹی کلک کئی سلیکٹ کئی او دغه شانتی انسرٹ اینڈ نوٹ کلک کئی نو اینڈ دا زے دے تو لی کئی انفارمیشن ٹیکنالوجی دا دی مقصد شو کتا سو چرتا کی نور لکھل کوئی نو دا انفارمیشن ٹیکنالوجی دا لائن چی کم دے دا بو سر دا شان روانی کزر پیجونا ہوئی لکھئی نو بو سر دا دغه شانتی روانی دا با اینڈ دا وزی لکا وہ کچر تک تا سو کلم پدی آئی ٹی لپاسا ماؤس ودروئی نو ہمبر تو شو کئی او کبدی کلک کئی او شو نوٹ کلک کئی نو آکا نوٹ پر دڑاری خی کا پٹ نوٹ ہی ہو کا اینڈ نوٹ ہی خودے بیر تک خی لگا دغه شان دی پدی پیج کی تاسو ګورئ چې نور په کم کمزه کې اینڈ نوٹ تھی وی به تاسو نیکسٹ اینڈ نوٹ کلک کوئ بل پکې نشتی پریویس اینڈ نوٹ کا شاته د دې نشاته لګو مطلب په لپاس نو لای نو کی چرته کې یو بل اینڈ نوٹ ہی نو تاسو په دنی کلاس کې انسرټ پټ نوٹ اینڈ نوٹ شو نوٹ دس دکڑ لدی سر زوڑ کار ہم وڑوئی سبانے کلاس چی دے انشاءاللہ او منگوائی انسرٹ سائٹیشن دا خیر سر او ایم ایس ورڈ پا ختمی دو دے یو پر بھی انشاءاللہ بیام کاؤ دا خیر سر کالی سٹارٹ شی بیا ویم کاؤ اوز دوم رہ دے جیسا سو ٹائم زائنے شی